ډېرې تو نه به تبخه بهار وبسه. نه کنه اوس دا خوند دی چې اوس مېلمه سي اوس تو کنه بعد اوس په تو دغه ستا وکوې چې اوس کمباله دي هغه دي ته بیا وایي چې ما یخ کې بیا دغه تپنی سره لایږي کنه چې د سړی ته پسې واخلې سر نه دی اونچه تر شنګورو پورې تر باندې تیر کړي به خپله ګرم سي خوب به درس آفرین خبر ته غوږم. یسته چې یې تو یې شپې سړو وشوې د مصره په اجرا کې پرېتې کنه کمباله نشته کمباله نشته کنه غریبي دو باید بای زه تو ته ووت کوم تو سره کان ته ووت کوم تو دا غوټه سیرون ستنه څه دي ما به م چې به زندر غلا یا ما یخ کې مو بته بته چې کاوي زړه نه کوم بته چې کاوي لکه څه څه کوزه خود دې ته خول ما یې ته خپکېږي بای ته د سړو ما به یخ کې کنه زمير ما به یخ کې ته ما ته دې زو هر څه بته کاوي کنه لکه آ صاحب زکه هما کنه خو یو ته ته زو داسې و بل لاند مثال در کوم لاند مثال در کوم چې په می کې متال دی چې د کلی وزه د نرخه ما وزه نه باید زه تو وښنه بل چې تاسو مې ورسته تاسو زه ولاته ته وت کوم آی تا مرزي دا اوس ته جان مخه وینه جان سختی مختی تیر واسی غنه باد جان برابر وینه غنه باد وایش ز خلق تا د واسه د خو تا خو فیدا آفر خو نه یستو ان زه تو سره تا نو ورکم تو زه سره تا نو ورکم چا هر کان ته وی کده ته مسعود نو سوی یا بول تیک نو سوی مسعود به اچ نه زه کم بال رما مسعود ز داس هنج مسعود ته وښ نه پښو کنه په وښ نه کاټ کې څملا مسعود په خپل پښو کنه وښ نه کم بال سره خپل لیبه وایا ولما متفرد ولما مور وسره د اخر خپکیږي یه نه داس تو یست دتا خبره ډیره دي کنه تو خو ودن دای کړای اده مې کړای او وعده ده کړای ده کنه بیا زو یاره مسعود ته وښ نه صحیح غلا شه د مسعود یی بیا زو نه مسعود ته وښ نه صحیح ته بچی کا وښ نه په پیره به کې ول ما دای دای خو ول مار غلا د میستا او ده کړای ده یس یسه سخت سترګې دی نیول دی نیولای ده خو لکه ته دی او د سره چې څه بچی دی وعلیکم السلام علیکم جناب څنګه لکه څه بچی دی دلایچو بجې بجې نه چې بچی دي بچی بچی یو بشامې خو یي بچی دا واده د خپل خواخه کړای دی ک ا د پلور په خواخه خپل په خواخه خو خپل په خواخه دا خو او اته به ډیر چې څنګه ټینګ کیږي یار تقریبا دوه کاله کیږي دوا کالا کیږي بیا ته وینم می سپیر شوې لیکه د خپل وده ته د مینه شای وړای د شپې یا زلبای شوې یا ټانګ رښول یا چی ژول شوې یا چی شول ډیر خو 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 لیکه ته سره کانتا مقصد خبرې دلته خو ز جرنالیست ما د کیز کیمه خبر جدید د غوردون کی نور وی او ردون کی د غاګ بند کړل د خلی کی منچنا کی چې مقصد اسه د خبر ز تو غوخ سره مطرح کوي ز ویل جرنالیست هم جرنالیست سمانه سټوډیو کې نوستم دا سټوډیو وینه د خبره ټوله دلته سب کیږي جی خو لکه او تو چې کله ودر وړ د ودو پښپات چیرته وي یا نه چیرته وي او سره کانتا ودو د وکم لکه څنګه چیرته او کور چې مخور کور چې خو په ودو سره ورغلای وي نه خو نو ورغلای خو خو یز بیا دغه تو ته چې ولمات دیر شي دغه بتونه نه پکر کې څومله کې بودیا څومله نه زه کور چې ملما خو سوادشته ته خو دشته خو خو ته خو دشته مون خو دغه کی زنه کمنټ نه کی رئیس ډیر کو نی نه یم کو نی ولا که زه کو نیو زه خو جرنالیست یم بای تار چنه خپل نظر خو لمه د دې ته چې کوي چې بوجو کنه نظر او ده کړه ده نه مو ودا نه دای کړه واله مو ودا نه دای کړه واله مو ودا زه کنه دکړه چې دې می د ز چې ما ډیر وړی کای ما امی پوزی که چشپته کوله تا ورسه گه وده بکوه
دی امی په ځګه درکان ته اجل ودا نه شکنه چې مقصد خبره په مخ ودا وکړي دی دا خبره چې شپې کول شپې ټوکل ته ورسې به پات شایس نه او شپې ته کول ته چې ورسې گے د سړی 8 پیښی او لړکی امی په ځګه کې ماته دي نه درو دروغ مو وایو نه وایي غون کوي چې کوي وایي چې 20 سال عمر سی به کوي وایي چې 20 سال عمر سی به نه دی به نه مانه دی به نه مانه دا خال چې کین دي دغه خال به نه مانه دلتا خالی متا خالی اشاره کا متا ز په هر خبره پیګه ما باید ته مسره مسره خبره وکې ای خال کې ما مانه خال خو را کار کان خبره کې رئیس چې ورکوي کوم ځای د خوځیږي چې چی شي ورکوي دا یا کمین څه کوی تر رئیس ته په دغه څه ورکوي کوم ځای خوځیږي کوم لري کده دا خو ته کو نیم ته وبره خې دی زاید مړ مشه دا یا قسم د ګلاس ورتي وای دا څه تو دی وای دا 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 کمین ته څرګې یای دا کمین ته څرګې یای دې سورتي ولې کوی ته یو ته پلیز پلیز وای یو ته تو وای یو ته پلیز وای تو وای ما دا خو کیس دا غتنا چې نو سي دا خو پیولس کې ترپینی ولا دی پیولس کې اتفاق نی ولا دی بس صحیح دا جا کوم ته تا نو هي دا خو کته پیولس دا سي اتفاق دا دا راکان ترپینی ولا دی پیولس کې دا سي اتفاق نی ولا دی صحیح دا بس جا کوم ته تا نو ډیر فاست کوي دا خو مودا سم مودا سم مینوال دی چې چې کو درجه کې مخه چرای سم خمام تلوړي خو صحیح شو صحیح ده رئیس زه جو انداله میډم را روان شلور به چې 4 بجې ته و به ان شاء الله بیا غپ لګاو یرا ته چې لوړه ځاله ایب سه بنداو ما صحیح ده قربان و به ان شاء الله غپ لګاو واتس اپ خلاره یس بس واتس اپ دینار ولا کچې رکه یس یرا و چې ابو ظبی شه ګو ها ابو ظبی شه الین تا کولار سه یرا الین ته سبانه بلا و درځم